معرفی شو بس دا د علم شان دې خسته کولی ځوانانو سپیر ځان ست په خیر راغلی اے د علم پتنګانو د علم پتنګانو بل باندې چې یو سوال لزان وکړي زلس نوم پیدا یو سوال لزان وکړي زلس نوم پیدا چې زنوم ولی نو بیا زنوم پیدا پیدا چې شو قدم نشو د دې خاورې پیدا په علم غرور مکړي مونږ له یو خاور پیدا دا جون هم خاورې کېږي اے خیسته ښکلي ځوانانو صبیر سان ستا په خیر راغلی اے د علم پتنګانو اخری بند دی چې دا څوک وایي تعلیم د جینکو څه ضرورت دی دا څوک وایي تعلیم د جینکو څه ضرورت دی دوی نه دي اورېدلي د مور خو لاندې جنت دی او اے راجا مور مې وایي په تعلیم کې برکت دی په علم پسې چا کړی که چین ته هم هجرت دی یو ټول د علم تږي اے ښایسته ښکلي ځوانانو صبیر سان ستا په خیر راغلی اے د علم پتنګانو